یاد غمونو نه وزګار شه د ځوانۍ ژوندونه، یاد غمونو نه وزګار شه د ځوانۍ ژوندونه، یاد منصور غوندې په دار شه د ځوانۍ ژوندونه. ته که زما نه یو ځل لاړې بیا ارمان به کوم، ته که زما نه یو ځل لاړې بیا ارمان به کوم. یا لکه زما د غاړې خار شه د ځوانۍ ژوندونه، چې مې بدن ته انجکشن د خوشحالۍ لګوي، چې مې بدن ته انجکشن د خوشحالۍ لګوي. زار مې د هغه ډاکتر یار شه د ځوانۍ ژوندونه، چې ستا ته یو څه وایي یار د لاړ شي بیا بدل شي، چې ستا ته یو څه وایي یار د لاړ شي بیا بدل شي. قبر د دې د لرې بار شه د ځوانۍ ژوندونه، چې د کوله مینه ډېر زیات به خوشحاله وي ته، چې دې کوله مینه ډېر زیات به خوشحاله وي ته. اوس هم غمونو ته تیار شه د ځوانۍ ژوندونه، چې د وفا تمه پکې وي بیا خوشحاله اوسه، چې د وفا تمه پکې وي بیا خوشحاله اوسه. روان د حسن په بازار شه د ځوانۍ ژوندونه. ګورونه ختم شول دستا چمن کې څه وکړمه، ګورونه ختم شول دستا چمن کې څه وکړمه. پر ډېر ګرا ولا ګلزار شه د ځوانۍ ژوندونه. دنیا د ښکلو شعر نواب ته کاری ځای د قتل، دنیا د ښکلو شعر نواب ته کاری ځای د قتل. کتابخانه داتې کلار شه د ځوانۍ ژوندونه.